درنو دوستانو سلامونه می قبول کړئ. یو ویډیو تاسو سره شریکوم چې دا واقعیا په پیښور کې شوې ده، او داسې ویل کیږي چې دا په بورډ بازار کې شوې ده چې یو بل دکاندار راپسېدلی دی او یو ښځې سره غلط کار کړی دی. دا ویډیو تاسو سره شریکوم، خو د ټولو مخکې تاسو ته خواست کوم چې دا ویډیو ماشومان مه ګورئ، ځکه چې په دې ویډیو کې څه داسې پارټونه شته چې هغه د ماشومانو د کتلو نه دي. درنو دوستانو، هسې خو داسې ویډیوګانې شریکول نه دي په کار، خو تاسو سره ځکه شریکوو چې ډېر خلک اوس هم ناپوه دي. د خپل کور میرمنې چې هغوی ډېرې ښځې وي، هغوی بازارونو ته ځي سودا کوي، او کوم دوکانداران چې ښځو سره د ګپ شپ جوړولو کوشش کوي هغوی ته بیا خپلې نمبرې ورکوي، هغوی سره ګپې شپې لګوي، نو هغوی بیا دوکه کوي، هغوی سره ناروا کار کوي. چې دا واقعیه هم همدغسې شوې ده چې د یو غریبې کورنۍ ښځې سره یو دوکاندار غلط کار کړی دی، او د غلط کار نه پس یې د هغې نه ویډیو هم کوله، او دغه ښځه به بیا بیا په همدغه خبرو دوکه کوله چې که ته رانه شي یا زما خواهش پوره نه کړې، نو زه به ستا دا ویډیو خوره کړم او زه به یې ټولې دنیا ته وښیم، او په دې وجه باندې به بیا ستا مرګ واقع شي، یا څوک به تا سره داسې کار وکړي چې به دې وژنې، یا ستا د کورنۍ خلک به تا په کور کې پرېنه دي، او داسې نورې دمکیانې به یې هم ورکولې. چې اخیر همدغسې شوې دي، د دغه سړي نه دا ویډیو هم وایرل شوې ده. خو اوس مهال داسې ویل کیږي چې دغه سړی نشته دی، تښتېدلی دی، او د جینۍ کورنۍ دا فیصله کړې چې تر څو پورې دغه سړی مونږ نه نیولی، نو مونږ جینۍ ته هم څه نه وایو چې د دې ټول تفصیل مخې ته راشي. د هغې نه پس وایي چې مونږ به ورته سزا ورکوو. خو دغه جینۍ وایي چې زه داسې خرابه نه وم، زه به دوکان ته ورتلم، د دې سړي نه به مې سودا کوله، د ضرورت په وخت کې به ده ته ورتلم، خو ده زما د ضرورت نه غلطه پیدا اوچته کړې ده، ما سره یې د ناروا کار کولو کوشش هم کړی دی، او بیا رانه ویډیوګانې هم جوړې کړي دي. نو درنو دوستانو، هر سړي ته چې کومې ښځې راځي په کار ده چې د خپل خور مور په نظر ورته وګوري، نو دا معاشره او دا خلک به خپله سم شي. خو که داسې نه وي، نو هر وخت به بیا داسې معاملات مخې ته راځي چې ښه ښځو سره به داسې ذلیله خلک غلط کارونه کوي، او هغوی به بیا دغسې شرمېږي.